السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګران زده کوونکو الله جل جلاله دې وکړي چې تیر لوستنه مو په پوره غور او دقت سره زده کړی وي د نن ورځ د لوست لپاره هم پوره چمتووالی ولرئ د تیر لوست کورنۍ دنده مو هم اجرا کړې وي چې په تیر لوست کې زموږ استاد کورنۍ دنده د سودیم او کلورین ترمنځ د تعامل معادله وه چې په پایله کې سودیم کلوراید لاسته راتلل او همدارنګه موږ تاسو یو ځل بیا تیر لوست ته په لنډو ټکو کې کتنه کوو ګران زده کوونکو څرنګه چې په تیر لوست کې موږ تاسو د سودیم او کلورین ترمنځ کیمیاوي تعامل ولوست او ومو ویل چې سودیم له کلورین سره تعامل کوي په پایله کې سودیم کلوراید مالګه جوړیږي چې د سودیم کلوراید مالګه د خوړو د مالګې په نوم هم یادیږي او د پټرولو فزیکی او کیمیاوي خواصو کې له سودیم سره هم توپیر لري او همدارنګه له کلورین سره هم توپیر لري او معادله مو یې توضیح کړې هم وه. بیا مو د دریم سفر کې لنډیز یا د تیر سفر کې لنډیز ولوست چې موږ تاسو ویل په دریم سفر کې موږ تاسو لومړی کیمیاوي تعاملونه ولوستل هغه کیمیاوي پدیده یا کیمیاوي عملیه چې په پایله کې نوي مواد نوي خواص لرونکي منځ ته راځي د کیمیاوي تعامل په نوم یادیږي. همدارنګه مو ولوستل چې ځینې کیمیاوي تعاملونه تودوخه آزادوي او ځینې کیمیاوي تعاملونه تودوخه جذبوي. همدارنګه مو دې ټکي ته هم اشاره وکړه چې د کیمیاوي تعامل د سرته رسېدو لپاره ځانګړي شرایط دي چې یو له هغه شرایطو څخه د مواد تعامل کوونکو موادو تماس دی یو له بل سره. همدارنګه فشار تودوخه او کتلیس دي. د کتلیسونو تعریف مو هم وکړ چې کتلیسونه هغه کیمیاوي مواد دي چې په کیمیاوي تعامل کې برخه اخلي د تعامل چټکتیا زیاتوي او په خپله په مصرف نه رسیږي. په همدې ډول موږ تاسو د تعامل ډولونه ولوستل چې تجزیوي تعامل نه وو له نومنه یې معلومیږي چې یوه ماده په دوو یا څو نوو موادو په کې ټوټه کیږي یا تجزیه کیږي. همدارنګه جمعي تعامل نه وو چې دوه یا څو مواد سره یو ځای شي یوه نوې ماده د نوو خواص لرونکي ورڅخه لاسته راځي. همدارنګه مو احتراقي یا د سون تعامل نه ولوستل چې کله ساده او یا مغلق مواد سره اکسیجن یو ځای کیږي دغه ډول تعامل ته اکسیدیشن ویل کی. خو که دغه اکسیدیشن د تعامل په پایله کې تودوخه او انرژي لاسته راځي نو دغه ډول تعامل ته بیا احتراقي یا د سون تعامل ویل کی. په همدې ډول موږ تاسو تعویزي یا د بزا کولو تعامل ولوست چې د عنصر اتومونه راځي په یو مرکب کې بل عنصر د اتومونه ځای اشغالوي یا ځای نیسي یا بل عنصر اتومونه بې ځای کوي دغه ډول تعامل ته تعویزي یا د بزا کولو تعامل ویل کی. په همدې ډول موږ او تاسو د کیمیاوي تعاملونو لیکل زده کړل دي سمبول لیکل مو زده کړل په تیر سفر کې د دریم سفر کې او همدارنګه د فرمول لیکل مو زده کړل. ویلي مو چې سمبول نه دي عنصرونه د لاتیني یا انګلیسي نوم لنډه نښه ده. په همدې ډول فرمول نه دي مرکب د جوړوونکو عنصرونه او د هغوی ته د اتومونو د نسبتونو مجموعې ته فرمول ویل کیږي. همداشان مو د کیمیاوي معادلې لیکل زده کړل چې کیمیاوي معادله د یو کیمیاوي تعامل ښودونکي دی چې د عنصرونو د سمبولونو او د مرکبونو د فرمولونو او د ځینو خاصو او ځانګړو نښو او علامو ښودونکي ده. په همدې شان موږ او تاسو ګرانو زده کوونکو کیمیاوي تعامل تعریف کړی وو او ویلي مو چې هغه وخت کیمیاوي تعامل معادله برابریږي یا توضیح کیږي چې په تعامل کوونکو موادو او محصول موادو د اتومونو شمیر او کتله سره برابر شي او کیمیاوي تعاملونو معادلې مو توضیح کړې وي. نو راځو ګرانو زده کوونکو د نن ورځې په لوست باندې پیل کوو چې د نن ورځ په دې هیله یم چې د نن ورځې لوست بیا هم تاسو په پوره غور او دقت سره متوجه اوسیږئ او د نن ورځې لوست هم په پوره غور او دقت سره زده کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د نن ورځې لوست مو د اووم ټولګي د کیمیا مضمون دویم څپرکي موضوع ده. د دریم څپرکي پوښتنې زموږ مخې ګران زده کوونکو په دې لوست کې دا دي چې تاسو ګران زده کوونکو د دې لوست تر پایه پورې وکولای شئ چې د دریم څپرکي پوښتنې حل کړئ شئ حل یې کړئ او همدارنګه د دریم څپرکي موضوعات چې په دریم څپرکي کې موږ تاسو لوستي دي دغه پوښتنو په حلولو سره بیا زده کړئ تکرار یې کړئ او پاڼه د لوست 55مه او لوست مو 30مه ده. ښه ګرانو زده کوونکو نو راځو د اووم څپرکي د پوښتنو حلولو د دریم څپرکي د پوښتنو حلولو ته چې د اووم ټولګي د کیمیا اړوند دي. ګرانو زده کوونکو
د دریم څپرکي پوښتنې په څو برخو ویشل شوې دي چې په لومړۍ برخه کې سمې او ناسمې پوښتنې دي چې د سمو پوښتنو په مقابل خالي ځای کې تاسو د سین تورای او د ناسمو پوښتنو په مقابل کې خالي ځای کې تاسو باید د نون تورای ولیکئ. لومړۍ پوښتنه داسې ده، یو څو پوښتنې زه تاسو ته په هره برخه کې حلوم تر څو تاسو وکولی شئ نورې پوښتنې خپله حل کړئ. لومړۍ پوښتنه په دې ډول ده چې د موادو متقابل عمل ته چې په پایله کې نوې ماده جوړه شي کیمیاوي تعامل وایي. د موادو متقابل عمل یا یو له بل سره متقابل یو ځای کېدل چې په پایله کې نوې مواد جوړ شي کیمیاوي تعامل بلل کیږي. هو درسته ده، دا پوښتنه سمه ده. نو د سین توری په خالي ځای کې ورته لیکو. همدارنګه ګران زده کوونکو، درېیمه پوښتنه ده، په کیمیاوي تعامل کې تودوخه ونډه نه لري، چې دا پوښتنه ناسمه ده. نو د نیون توری ورته ولیکئ، ځکه چې موږ تاسو ولوستل چې په کیمیاوي تعاملونو کې تودوخه به ونډه لري، یعنی هم تودوخه پکې ازادیږي او هم تودوخه پکې جذبیږي. هم په همدې شان ګران زده کوونکو، څلورمه پوښتنه، د مګنیزیم اکساید له تجزیوي تعامل څخه اوبه جوړیږي، چې دا کاملا نادرسته پوښتنه ده، ناسمه پوښتنه ده. نو د نیون توری ورته ولیکئ، ځکه د مګنیزیم اکساید له تجزیوي تعامل څخه اوبه نشي جوړېدلی، مګنیزیم او اکسیجن به جوړیږي. په همدې ډول ګرانو زده کوونکو، اومه پوښتنه ده، په هغه تعاملونو کې چې دوه یا څو مادې سره یو ځای شي او یوه نوې ماده جوړه شي جمعي تعامل بلل کیږي. دا اومه پوښتنه سمه پوښتنه ده، نو د سین توری ورته ولیکئ. همداشان ګرانو زده کوونکو، لسمه پوښتنه ده، په یو کیمیاوي برابره شوې معادله کې د تعامل کوونکو موادو د اتومونو شمیر د حاصل شوو موادو د اتومونو له شمیر څخه زیات وي، زیات نه وي، بلکې په کیمیاوي برابره شوې معادله کې د تعامل کوونکو موادو او د حاصل شوو موادو د اتومونو شمیر سره برابر وي. نو دا پوښتنه ناسمه ده. ښه، ګرانو زده کوونکو، راځو دوهمې برخې ته. په دوهمه برخه کې ګرانو زده کوونکو، بیا موږ تاسو ته څلور ځوابه پوښتنې راکړل شوي دي، چې د څلورو ځوابونو څخه به یو سم ځواب په نښه کوو او درې نور ځوابونه ناسم. لومړی د دې برخې د سم او ناسم څلور ځوابه پوښتنو له جملې څخه د لومړۍ پوښتنه، د موادو متقابل عمل یو له بل سره د څه په نوم یادیږي؟ ګرانو زده کوونکو، آفرین، ډېر ښه، د کیمیاوي تعامل په نوم یادیږي، چې دلته په الف جوز کې کیمیاوي پدیده، بی جوز کیمیاوي بهیر، جیم جوز یې کیمیاوي تعامل، او دال جوز ټول کیمیاوي بهیر، کیمیاوي پدیده، کیمیاوي تعامل، ټول لفظونه مترادف خو معنای یوه معنا ده. نو ټول ځوابونه سم دي، دال پکې درسته. همداشان ګرانو زده کوونکو، دیارلسمه پوښتنه، هغه نوي مواد چې د تعامل په نتیجه کې جوړیږي د څه په نوم یادیږي؟ د تعامل حاصل شوي مواد صحیح دي، ب د تعامل محصول هم صحیح دي، جیم تعامل کوونکي مواد، نه تعامل کوونکي مواد نه ورته ویل کیږي، دال الف او ب دواړه سم دي، دال جوس پکې سم ده چې الف او ب دواړه سم دي. او په همدې ډول ګرانو زده کوونکو، پنځلسمه پوښتنه کې راکړل شوي چې دي چې د لاندې معادلې پر بنسټ د سلفار د احتراقي تعامل بل محصول څه شی ده؟ سلفار د احتراقي تعامل بل محصول، سلفار چې سوځیږي یا احتراق کوي د اکسیجن په موجود کې به احتراق کوي. نو کله چې سلفار د اکسیجن سره یو ځای شي، په پایله کې سلفر ډای اکساید او اضافي اکسیجن پاتې کیږي. نو الف جزء درست ده چې اضافي اکسیجن. او په همدې شان ګرانو زده کوونکو، اوولسمه پوښتنه کې موږ تاسو ته ویل دي، په لاندې کیمیاوي معادله کې د اکسیجن ضریب په کیڼه خوا کې د برابرولو په وخت کې څو دی؟ ګرانو زده کوونکو، بیا هم د معادلې ته ښه متوجه شي او ښه ځیر شي، چې کله نایتروجن ګاز د اکسیجن له ګاز سره تعامل وکړي او
نایتروجن پنتا اکساید گاز لاسته راشي. نو ګرانو زده کوونکو، د معادلې د برابرولو لپاره مونږ تاسو ګورو چې نایتروجن په تعامل کوونکو موادو کې دوه اتومه، په محصول موادو کې هم دوه اتومه، اکسیجن په تعامل کوونکو موادو کې دوه اتومه، په محصول موادو کې پنځه اتومه. نو ورته دوه ضریب لیکو، دوه پنځه وکړي لس، او اکسیجن ته په تعامل کوونکو موادو کې پنځه ضریب لیکو، پنځه په دوو کې هم لس، او دوه په دوو کې څلور نایتروجنه. دلته به هم یو ضریب ورته دوه ولیکو، دوه په دوو کې څلور. نو دی اکسیجن ضریبه د تعامل معادلې د برابرولو په وخت کې پنځه وي. په همدې ډول ګرانو زده کوونکو، مونږ تاسو ته یې اتلسمه پوښتنه راکړې ده: کوم یو له لاندې شرایطو څخه د تعامل چټکتیا زیاتوي؟ کتلیس د تعامل چټکتیا زیاتوي. په تیر لوست کې مو هم ورته اشاره کړې وه. ښه ګرانو زده کوونکو، دوهمه برخه د پوښتنو هم خلاصه شوه. راځو درېیمې برخې پوښتنو ته. په درېیمه برخه کې مونږ تاسو ته پوښتنې راکړې دي چې پوره ځواب ورته ورکړئ. ګرانو زده کوونکو، نولسمه پوښتنه ده: د کیمیاوي معادلو په باره کې معلومات وړاندې کړئ. مونږ تاسو په تېرو لوستنو کې د کیمیاوي معادلو په باره کې معلومات زده کړي وو. ویلي مو چې کیمیاوي معادله د کیمیاوي تعامل ښودونکې ده، چې د عنصرونو، سمبولونو او د مرکبونو د فرمولونو او د ځینو ځانګړو نښو او علامو مجموعه ده. مختلف ډولونه لري چې یو یې سمبولیکه معادله، لکه تاسو چې په دې معادله کې ګورئ، نایتروجن مو سمبول لیکلی ده، ان د اکسیجن مو سمبول لیکلی ده، او ځینې خاصې نښې او علامې مو لیکلي دي، جی یعنی ګاز، ویکتور او همدارنګه جی. او که چیرته مونږ تاسو په حروفي معادله هم لوستې وه، چې حروفي معادله بیا لیکو: نایتروجن جمع اکسیجن حاصل یې نایتروجن پنتا اکساید. نو دغه ډول معادلې ته بیا حروفي معادله ویل کېږي، یا په تورو لیکل شوې معادله یا تحریري معادله. او لومړنۍ معادلې ته سمبولیکه معادله ویل کېږي. د کیمیاوي معادلې په اړه مو دومره معلومات زده کړي وو. راځو ګرانو زده کوونکو شلمې پوښتنې ته. په شلمه پوښتنه کې ویل د کیمیاوي تعاملونو د ډولونو نمونه واخلئ، او د ځای بدلولو تعامل له بېلګې سره واضح کړئ. ګرانو زده کوونکو، د کیمیاوي تعاملونو ډولونه مونږ او تاسو چې په درېیم سفر کې ولوستل، څلور ډوله کیمیاوي تعاملونه مو ولوستل. چې یو ډول یې تجزیوي تعامل و، دوهم ډول یې جمعي تعامل و، درېیم ډول یې د ځای بدلولو یا تعویزي تعامل، او څلورم یې هم د سون تعامل یا احتراقي تعامل. چې د ځای بدلولو یا تعویزي تعامل هغه تعامل ته ویل کېږي چې د یو عنصر اتومونه راځي په یو مرکب کې د بل عنصر اتومونو سره ځای بدلوي، یا د بل عنصر اتومونه بې ځای کوي. او بېلګه یې هم مونږ تاسو لوستې وه چې سودیم چې جامد پلیز ده، راځي د اوبو په مالیکول کې، چې اوبه کولی شو په دې ډول هم ولیکي اچ او اچ، د اوبو په مالیکول کې د یو هایدروجن ځای نیسي، په پایله کې سودیم هایدروکساید او جمع هایدروجن ګاز بې ځای کوي. ګورو ګرانو زده کوونکو، چې سودیم راځي دا یو هایدروجن بې ځای کوي. نو د دې لپاره چې هایدروجن بې ځای کړي، نو سودیم د هایدروجن ځای ونیو، سودیم هایدروکساید الکلی او هایدروجن بې ځای شو. خو دا چې معادله توزین نه ده، سودیم یو اتوم په تعامل کوونکو موادو کې، محصول موادو کې هم یو اتوم، هایدروجن په تعامل کوونکو موادو کې دوه اتومه، په محصول موادو کې یو دوه درې اتومه، اکسیجن په تعامل کوونکو موادو کې یو اتوم، په محصول موادو کې هم یو اتوم. نو راځو د معادلې د توزین کولو لپاره په تعامل کوونکو موادو کې د اوبو ضریب په دوه بدلوو: دوه اتومه هایدروجن او دوه اتومه هایدروجن، څلور اتومه، دوه اتومه هایدروجن، او دلته به هم ورته ضریب په دوه بدل کړو: دوه اتومه او دوه اتومه، څلور اتومه. اکسیجن دوه اتومه شو، اکسیجن په خپله دلته هم دوه اتومه ده، او سودیم دوه اتومه شو، نو سودیم ته به دلته هم دوه ضریب ولیکو. ښه ګرانو زده کوونکو، په همدې ډول دوه ویشتمه پوښتنه یې راکړې ده چې لاندې معادلې برابرې کړئ.
نو د معادله په برابرولو کې ګران زده کوونکو موږ تاسو ډیر کار وکړ. په دې هیله یم چې تاسو زده کړی وي. خو بیا هم د بیلګې په ډول یو څو معادلې تاسو ته برابروم او توضیح کوم. که چیرته سلفوریک اسید H2SO4 چې د ګوګړو د تیزابو په نوم هم یادیږي له سودیم پلیس سره تعامل وکړي پایله کې سودیم سلفیټ مالګه د سودیم له پلیس سره تعامل وکړي نو په پایله کې د سودیم سلفیټ مالګه چې یوه جامده مالګه ده او جمع هایدروجن گاز ورڅخه جلا کیږي چې دا هم د بیزا کولو د تعامل یوه بله بیلګه هم کیدای شي. نو د معادلې د توزین کولو لپاره ګرانو زده کوونکو دوه اتومه هایدروجن دوه اتومه هایدروجن سلفر یو اتوم په تعامل کوونکو موادو کې سلفر یو اتوم اکسیجن څلور اتومه په تعامل کوونکو موادو کې اکسیجن څلور اتومه په محصول موادو کې سودیم یو اتوم په تعامل کوونکو کې سودیم دوه اتومه په محصول موادو کې نو یو د سودیم ضریب ورته په دوه بدلوو. په همدې ډول ګرانو زده کوونکو د المونیم او اکسیجن ترمنځ کیمیاوي تعامل چې المونیم له اکسیجن سره کیمیاوي تعامل سرته رسوي په پایله کې المونیم اکساید جوړیږي. المونیم یو پلیز ده دغه پلیز ته د المونیم پلیز ویل کیږي. دا پخپله د المونیم پلیز دی المونیم. نو کله چې د المونیم پلیز د اکسیجن له ګاز سره تعامل وکړي المونیم اکساید جوړوي جمع د اکسیجن ګاز چې په پایله کې المونیم اکساید جوړیږي Al2O3S جامد دی المونیم اکساید. نو د معادلې د توزین لپاره یې ګرانو زده کوونکو المونیم تعامل کوونکو موادو کې یو اتوم په محصول موادو کې دوه اتومه برابر نه ده. اکسیجن په تعامل کوونکو موادو کې دوه اتومه په محصول موادو کې درې اتومه. نو ورته داسې ضریب ولیکو چې دواړه لوري سره برابر شي دوه په درېو کې شپږ اتومه او په تعامل کوونکو موادو کې درې ورته لیکو د اکسیجن ضریب درې په دوو کې هم شپږ اتومه او دوه په دوو کې څلور اتومه. نو المونیم ته څلور لیکو. ګرانو زده کوونکو په دې هیله یم چې تاسو د کیمیاوي معادلو توزین کول او یا برابرول زده کړی وي. راځو بلې پوښتنې ته. درویشتمه پوښتنه ده د هایدروجن او کلورین د ګازونو له تعامل څخه د هایدروجن کلوراید ګاز جوړیږي د تعامل معادله یې ولیکئ چې د هایدروجن او کلورین د ګازونو له تعامل څخه هایدروجن کلوراید لاسته راځي H دوه په ګاز حالت جمع Cl دوه په ګاز حالت. کله چې د هایدروجن او کلورین ګازونو سره تعامل وکړي HCl ګاز جوړوي هایدروجن کلوراید ګاز. دا چې په تعامل کوونکو موادو کې هایدروجن هم دوه اتومه دی او کلورین هم دوه اتومه نو په محصول موادو کې ورته دوه ضریب لیکو. په همدې ډول ګرانو زده کوونکو په وروسته برخه کې هم تاسو ته نورې پوښتنې درکړل شوي دي او په آخره برخه کې د پوښتنو د ځوابونو تر مخه د لندیو کې وي د اړوندو پوښتنو شمیره ولیکئ. د دې په برخه کې هم یو څو پوښتنې تاسو ته حلوم چې یو دیرشمه پوښتنه ده د المونیم سمبول خانه خالی په ځوابونو کې ال په ال برخه کې به د دیرش ولیکئ د ال مخته ځکه چې د المونیم سمبول ال دی ال مو مخکې درته لیکلی و. او هم په همدې ډول ګرانو زده کوونکو په د خوړو هضمېدل په معده کې څه شی دي د خوړو هضمېدل په معده کې تجزیوي تعامل دی که نه. ښه ګرانو زده کوونکو په دې هیله یم چې د نن ورځې لوست مو بیا زده کړی وي. پاتې پوښتنې ستاسو کورنۍ دنده ده. تاسو به یې په خپلو کورونو کې دا ټولې پوښتنې په کتابچو کې ولیکئ او حل به یې کړئ. تر راتلونکي لوست پورې چې څلورم څپرکي باندې پیل کوو تاسو پر لویو بخښونکي رب سپارم. الله مو مل شه.